मुफ्ती अब्दुल कदीर ऑफिशियल। मुफ्ती साहिब के इस्लामी बयानात सुनने के लिए मुफ्ती साहिब का चैनल लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। ताला अल्लाह पाक यो इल्म درکړی هغه علم ما سره نشته. زما خواهش چې زه ستا سره شاګردي او تابعداري وکړم او دا تانه زده کړم. هغه ته جواب کوي ته طاقت نه لرې چې ما سره شاګردي او ما سره ملګرتوب وکړي. ستا کې طاقت دا نشته. ګورې مثال څنګه به زه صبر نه کوم او ته ګوره دې تا ته علم نشته دی او که زه کوم کار کوم خامخا ته به ما ته وایي چې دا ولې کړي د نتیجې تا ته پته نشته چې دا ولې کړي. مثال بېغمه شه انشاءالله ښکلی صبر به کوم ستا د یو خبرې نافرماني به هم نه کوم. بس صحیح شوله ما ځان سره ملګری کړه. ښه ټیک شو ملګری به دې کړم چې ما سره ملګرتوب کې نه زما شرط دا دی چې ما نه به چې زه کوم کار کوم ما نه به تپوس نه کوي چې دا ولې کې تر دې چې ما درته ګوره په خپله نه بیان کړی ته به رانه مخکې تپوس نه کوې چې دا ولې ویل صحیح شو مړ دا خو اسان شرط دی. روان شي دواړه انډیوالي چالو شوله. فتح شو پتا کې روایت بس خاموشه شوي دي تاریخ ارس چې واپس دا کوم خوا له ځان سره روان کړی نه دی روان. اصل مقصد د موسی علیه السلام خضر علیه السلام انډیوالي ده که نه غیر مقصد قرآن نه ذکر کوي. دا هیډلاین دی. بادشاه چې کومه خبره کوي بس صرف اشاره سره ذکر کوي نور تفصیل نه کوي چې بیګا مې دا وخوړل او پرون مې دا خوړلی دا ذکر کوي نه بس ضروري خبره. نو الله پاک دا دواړه کسانو خبره ذکر کوي. دواړه روان شول سمندر په غاړه باندې مزل کوي یو ځای ته ورسېدل کښتۍ پښتۍ ولاړې. حضرت علیه السلام ته راځه چې هغه غاړه پورې دې کښتۍ کې به کښېنم سیند نه هاخوا به پورې راځه بس کښتۍ کې کښېناست. کښتۍ مزل کاوه سیند منځ ته ورسېدله. کرایي راواخلی کرایانو خلکو ورکړې. حضرت علیه السلام جیب ته لاس کو کشتیبان پیژانده. مولانا صاحب جب کې ګوتې مه بس والا ویل نه بس مه به کوم پیژانده دا ښه سړی دی مولانا دی. بس د ده نه کرۍ وانخېستل د سره مېلمه موسی علیه السلام د نه وانخېست ځکه چې موسی علیه السلام حضرت علیه السلام سره وان کرۍ کې وانخېست. لږ مزل وشو حضرت علیه السلام راپاڅېد تبر وسه دی ټس ټوس یا تختې ماته کړه کښتۍ دا څه کې هر کې دا څه کې د اوبو کې روانې او کښتۍ روانې کښتۍ کې ته تختې وباسې خو د اوبه راننوځي خلک غر کې که نه او دې سړي ته ساسونه ښه وکړله کرایي ما نه اخېستله او تا د کښتۍ خرابه بیا تا ته ما نه وویل چې ما نه به تپوس نه کوي بس ما نه هېر او په هیره مې ورې متنګوه خو بیا به نه تپوس نه کوم بس دا پیره مې معاف کړه طالب جان دی بیا به بیا ملکي کوي دا صحیح شوله. نو بعض تاریخ روایت دا هم راځي چې یو مرغۍ راله او د کښتۍ په غاړه کېناستله غټه کښتۍ وه او په چونچ کې چې کوم دی یو څاڅکي اوبه راواخېستې. نو حضرت علیه السلام ته ویل موسی علیه السلام وګوره دې مرغۍ چې په دې مخو کې دا یو څاڅکي اوبه راواخېستې زما او ستا دواړه علوم چې راجمع هم کړي که نه د الله پاک په علم په مقابله کې دومره نه دي لږ را یو څاڅکي. بیا چې کوم دی روان شولو کښتۍ بېطور معجزه اوبه کې وایي نه راوتلې ما ته خو کړه خو اوبه کې دننه نه راتلی ځکه انبیا پکې ناست دي. کښتۍ به هر حال غاړې ته ورسېدله ما ته کښتۍ وه بس خلک پوه شو چا څه ونه ویل بس مولانا صاحب دی نو مولا ته به څه ووایي په ټول جومات را وړاندې کوي مولا دی نو بس یې ته ونه ویله کښتۍ ما ته کړله یو تختې دې ویستله. بیا روان شو مخکې مزل کوي اغاړه روان دی یو ځای کې واړه لوبې کوي کرکټ مرکټ کوي. بس حضرت علیه السلام چې ورمنډه کوي ښکلې ماشوم یې پکې ونیو نابالغ او د مرۍ ده چې تاو کړه بس مړې